والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. كتاب التوحيد لشرح بسلسلة كده مبارك درسونه أو الدين هذا خبره أهمي خبيا باز دبازنا أهمي التوحيد ده موضوع يودرنا قدرمنا أو خواجا موضوع ده وجدار جديد توحيد تعلق رب العالمين سره علم جتا معلومول غواري جدا علم فكما درجة كده نو دا معلوم كجدا علم دا جاسر تعلق ساتي نو بيابرت دا معلوم شي جدا علم فكما درجة كده جتا تبتو لغي جدا قرآن تفسير و ترجمة دا تعلق ساتي دا الله دا خبر و سرا نو دا علم مقام دا معلوم شو حديث و علم تعلق ساتي دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم دا خبر و سرا درشان دفق علم تعلق ساتي الدين دا احكام سره او بيد سيزا نو توحيد دا علم تعلق ساتي دا رب العالمين دا ذات سره زكي جدي كي من رب العالمين معلومه وغسوك دي دا غس صفات دي دا غس نمونه دي اغا كم كارونا كي كم كارونا من دا غنى نفكو درشان دا غب باركي ساقي دب ساتو سب نساتو نو دا اهم موضوع دا چلا ننصب دير مسلمانان دا دينا غافل دي والله سبحانه وتعالى دا مرگ پوری منگل توفيق راكي دا توحيد دا بيان ولو باغبان دا عمل کولو دا غيد خورا ولو والله سبحانه وتعالى دي منگل مرگ باوخ كراولي چه منگل بتوحيد و بسونت باني مضبوط يو ترشوی درس کے منگا قدی مبارک کتاب کی وم باب چی کمو آغا بین کرو او آغی تعلق ساتو دا باز آغا کارون سر چاگا شرکی عمال لے و کارون ای و دا غی عنوانو من الشرک لبس الحلقة والخیط و نحوهما لرفع البلاء او دفعه و کلا پلاس کول یا تار پلاس کول غالی تا چول او دیسی نور شینا دا مصیبت تا لری کولو دا پارا یا دا من کولو دا پارا دا شرک تے داغی تفصیل التشیو نن با انشاءاللہ یو نوی باب و نوی موضوع شروع کو مؤلف رحمه اللہ وی باب ما جاء فی الرقا والتمائم دا بابی دی دا پاری خود دی چی دا تعویزونو او دا دمونو سحکم دی دا تعویزونو او دا دمونو گورا غترشی باب کیوی من الشرکی وی دا شرک دا چی سلے کڑا پلاس کی غالی تا سشیع چی گوتی تا سشیع چی خودل تیو نوی چی دا شرک تیو وجہ دا دا چی ہر تعویز شرکیہ ندے او ہر دم پا انسان بنیا چول دا منع ندے ندل تی خبر عامو کڑا تفصیل ببی ورس تا بیانی ويجي ما جاء في الرقى والتمائم ده دمونو سحكم ده وده تعويزونو ده دينا مخي چه من ده مسالي تفسير شروكو وغب كم حدثون رولي ده غب بيانكو كم آثار ده خبره ساتي چه تعويز چه كلا من قوة يونو عام ده سلي ذهن آغا تعويز ده چه غالي تپروتي وپاي كي دن نبا پانا كي سلي كلي خو تعویز هر آغا شیطا ہوئی چی انسانی دید پارا چایی چی دا ما دا بد نظر نبچ کئی یا ما دا مصیبت نبچ کئی یا مصیبت لری کئی دید تعویز ہوئی لکه منگ چو استعاذا اعوذ باللہ من الشیطان رجینی منگ پنانی سو بچا پوری پا اللہ پوری دا شیطان نا نو دید تعویز ہوئی یعنی یو قسم پنا آغست دی نکا غسرے غالی تا پانا چی کتار چی که بنگڑی چی که گوتی هر شی چی دیتا سوی لکی تعویز خود داده چی مشهور داده چی سکر تعویز تا که اوی نو ذهن آغا تعویز تا زی آغا عام چی دا سرمنه کی دن نا یا پا کپڑه کی دن نا
یو کاغذ بند کړی باغې باندې سی لیکل کړی دا مسلې تفصیل براجی ان شاء الله په دې نه نه درس کې چې دا دنه به کې سی لیکلی او د هر لیکلو به خپل حکم دی نو دا فائدہ ده ساتي دې ځکه دا ونې چې دا شرک ته وځي دا چې دې تفصیل لا تفصیل به بیانو ان شاء الله ما جاء فی الرقى رقى جمع د رقیه ده او رقیه په عربی کې قرات ته ویل کیږي دم کی خلق سوئی کنا یا با قرآنی آیات ہوئے یا با دعاگانی اسکار ہوئے یا با شرکی خبری کے خصب ہوئے لازم منتر بوئے بلس شیب ہوئے نوزہ کی دیتا پا عربی کی رقا ہوئے لکی رقیہ او تمائیم جمع دا تمیمہ دے او تمیمہ تعویستا ہوئے او پا عربی کی دی تعویستا تمیمہ پا دے ہوئی چی دا دا مطلبی چی دا دی سر دا دا کار تمامی گی تمام ترسی نوزہ کی غیت تمیمہ اولی حدیث روڑے پا دی باب کی ویچی فی الصحیح یعنی دا بسی بخاری کی و بسی مسلم دوانو کی دا حدیث دی عن ابی بشیر الانصاری رضی اللہ عن ابو بشیر انصاری وی ابو بشیر انصاری ابو بشیر خکونیت تی او دلت دا فائدہ دا ساتی چی دا عربو عام دا عدد تے چاہوی زان لکنیت اک دی یو خو لقبی کنا لقب و کنیت کی فرق کنیت یعنی دا پلانی پلار دا کنیت تے ابو خالد ابو احمد ابو محمد لقب یو سڑے پہ دا صفت بانے پہ نم بانے مشہورش لیکن منگو عمر فاروق نو فاروق سے دے لقب دے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ صدیق سے دے لقب دے عثمان غنی غنی سے دے لقب دے او دیسے بسی بیازا دے صحابہ کرام دا عادتو وخوی چی عرب عموماً دا طریقہ دا خو بیدہ فائدہ دا ساتی چی دا کنیت دا آغا چا دا پار خو دم جہیز دی چی بچی نہیں وزمین دا خلقو دا مطلب دے چی بچی یہ ندا با ولکی چی دا پلانی پلار زکی دا خبر اما خیطرالک کل چی ما وعدہ نو کرد ولا بچی میم نو ایسو منو یوازی اومو ما با دا دعوت تا کار کونو دی بازو پا ما بانی رد کو نو دو دری کسانو پا ما بانی دا رد کردو چی دی زن تا بو حسان وی او بچی نیشتی نو اول خود دی پا دیزی که دروغ جنده نو درد کولو اغا طریقم دی بازو لنورسی اول خود دا خبر خبال وطل لکم چی تکی سل بیری دا انس بن مالک رضی اللہ عنہ رورو ما شومو او اغا دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم خوال براتو رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیتا پوسکو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم باغتا ابو عمیر وی سبیو تی ابو عمیر دغشان عائشہ رضی اللہ عنہ داغی کنیتو ام عبداللہ دا عبداللہ مور داغی خو بچی نو بچی ہو نو بچی دا فائدہ دا ساتی چی دا کنیت بغیر دا دین یوسانی خودیشی چی وادے نی بچی نی نو ہم دا کنیتی خودیشی بل دیکی فائدہ دا دا چی کلت دیسی معشوم تا کنیت کی دی نو دا دی سر آغت دا احساس کی چیز سلیم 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 اس لگا ما شمت رسول سمی ابو عمیر دیتا دا احساس کی چیز سلیم مشر منگا طول عمر لگا تا ما شم وائیو سو تا وائیو ما شم دی جی پینزل سو کالو جی ما شم دی جی اشلو کالو جی ما شم دی جی اگا عمر لگا ما شم پاتیش اگا ما شم ما شم تک اگا پا مخوری دلی پا مجلس کی نپریدو بیٹک کی زنسر نکی نو جرگو لے نبوزو مجلسونو بیٹکونو لے نبوزو درس لے نبوزو جماعت کی نبریدو او امیشہ پا خلبانی دا قویرد دے چنا سدے معشوم دی نو معشوم تا وقت دا احساس ورکے چنا تلوی سڑے تا معشوم نے علا بیاد دکی دا غا صفات راشی دا سڑو نو دے دا رکوالی نبی دیسی کارون شروع کی جے زن تا بے دے معشوم نوی زن تا بے لوی سڑے ہوئی نو دے فائدہ مخی ترانے دا دی ابو بشیر رضی اللہ عنہ خپل نم چلینو قیس ابن عبید دے قیس ابن عبید او پشپیتا
هجری کی وفات شوه ده ده مبارک رضی چی انه کان مع النبی صلی اللہ علیہ وسلم فی بعض اسفاره وی ده رسول صلی اللہ علیہ وسلم سر داغا پا ملگرتیا کی پا باز سفرونو کیو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با سفری کول نبو بازو سفرونو کیو سر ده ملگره و دابو بشیر دا سفر دا کمزی سفر دا ندی راغلی او زکا امام ابن حجر و دیسی نور محدیسین اگر داوی منگ دیر کوشش و کوخ و منگ تا پتوانه لگه دا چی دا دی کم سفر یاده او دا سا اهم خبره نده دا سا اهم نده خبره پی ننیم گلی کی خبره بیام پوره دا وی باز سفرونه که دا فایده رسه تک چی سفر تا سفر ولی وی دا دو خبرو دلاس یو سفر تا سفر پا دیوی دا سفر چی دا پا اصل که خکاره که دو تا وی پاره بای که نو انسان دا خار نوزی نو خکاره شی خار نوزی سی شی خکاره شی کنه کل سره پا خار کی نو سی پتی خود چی کل دا شدی توزی و سفر بانی وزی نو سی شی خکاره شی دا خو حسی معنی دا واضح دا دویو معنی دا معنوی او مطلب دا دی لأنه يسفر عن اخلاق الرجال ذکر چی پا سفر کی دا سرو دا اخلاق و پتل گی اخلاق رخ کارا کی ذکر سفر تا سفر وی او دا فائده دا ساتی چی که انسان مالو مول والی چی دا سنگ دا سمر و بو کی دی نو یاد دا سر گاوندی شا یاد دا سر مالی معاملو کو یاو سر پا اوگت سفر باندی لار شا دا تجربه دا والله دمرا ضرب دا پتا ولگی دا سالی سکی چی سفر که دیر خبری رازی مخیت انسان بیمار شی ستلی شی خوراک سخاک نوری مسئلی دیری مسئلی پا که رازی ندی سالی پتا علت بیه لگی باز دا سی ملگری وقت پل تجربه خبره زمانگو پی دا گمانو چی با که دینو دقا دی اسمان نرکوشه اغبی اللہ سبحانه و تعالی پس سفرونو که اسرا ملگری کن سفر کسانو سفر خوچی کلا پخپل زکی او دغی یو گینتی دول ملاقات بونو دمرا با انسان باتی متاثر شو چی رد دا خوص ناشنا خلق تی زکر دا امیر المومنین عمر بن خطاب ردن پا مجلس کی اسولی دا چا سپت کو پلانه او پلانه اغو تیا سپت مکو سفر دیو اسرا کڑے وی نا وی گاونڈی و سر پاتی شوی که وینا وی مالی معاملات تیر غلی وینا وی بیس انسی پتونه کیسی نو پا گینٹ دو ملاقاتونو کی سوک دا چا اگا اخلاق نیشی معلومو والا سم خیال معلومی گی نمعلومی گی لازم دیری سری سر اگد دا غب پا کاری وقت تیر وال پا کاری بای کی بیر دا خب پتا ہو لگی چی دے پا سمر و بو کی دے اللہ سبحانه تعالی زمانگا اخلاق اغشان کی سنگ چی شریعت زمانگ نغواری وی چی بازو سفرونو کی ونو فارسل رسولا رسول صلی اللہ علیہ وسلم یو کس ولیگو دلتی ویلی چی یو کسی ولیگو استازی ولیگو خود دائی نری ویجی رسولکو و باز حدیثونو کی خوازیہ رغلی دی زید بن الحارث رضی اللہ عنہ لے گلو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دائی ولیگو یو کاری و تاوالکو دائی وطوی چی اللہ یبقا ین فی رقبت بعیر قلادت من وطر او قلادة الا قطعت رسول صلی اللہ علیہ وسلم لارشا اگورا کچاچر تا دا اخ پا سٹ کے غالکی یا پا غالکی سہار تار سشے اچھولی نو آغتی وشو کوا کچر تا دا اخ پا غالکی سشے چا اچھولی تار یا تعویز یا بل سشے پڑے او اغیل غوٹی یا بندونا یا ہر شے چی اغیتی وشو کوا دی حدیث کی دیری مسئلی دی اولنی مسئلہ ولی وشو کوا دی دی دا پارے وشو کوا زکی چی دا عربو دا عادتو چی اغوی با دا اوخ پا غالا کی دا ہار اچو دا دی دا پارا چی دی دا بد نظر نبچ و دا مکسر مخ کی تیر شو چی دا سی شیر دی دا عمل سی دی
شرك ده، شرك أكبر ده كأصغر ده، ها؟ أصغر ده أو كلا كلا أكبر تم أوليديش. ولي أصغر ده زكت شدانا شرعي سبب ده أو نحسي سبب ده ده نظرنا ده بتشكيدو يا ده بماري ده ختمولو ندا بشرك ده نرازي الله سبحانه وتعالى ده سببنا ده خوره نبقى شرع كلا غلي نحس داوي نقدري سبب ده الرسول صلى الله عليه وسلم بريكي قدلت يسوع خبر يا غدا يوا اوخي بدي ذكر كوزك اوخ عام عرب و باتیم کی استعمالو نو زکی دا اوخ تذکرو کرا نور کسڑے میخی غوا بیزی گرد یا بل سی شیط دیسی سحار مروا چی و دا غیسر دا عقیدی نو اغم شرک دی ایتا مطلب دانے چی اوخ تک ادل تر اغلے دے جو دا بسیب دا اوخ مسئلے بلا مسئلہ دا چی وی فی رقبت بعیر پسٹ دا اوخ کی نو دلتا مطلب دانے چی چی صرف پسٹ کیا چول ناروا دی خپیت ہوتا چوا یا لکی تولا زورن دوا نا هر زید چولت دا غا هار یا تعویز یا پڑے یا رسی یا تار سا شی چی مچ او غد دا غا قید بندی نا غا ناروا دی او غا شرک دی دیسی نورم دیر مثالو نشتی صرف دا نده چی دا کار شرکی دا لگه زمان بالا قو که دیر دیسی شین از ورندهی دا دیر پارا و غا ما بتیر شیو درس که دا غی تفصیل منگ کرو داری ملگرو نمونگا معلوماتی هم کلیو چی تاسو کم عجائبات لی داری لکه پیزار زوڑن دول اڈوکی زوڑن دول توری چلی زوڑن دول ندی گاڑو تا چلی تا توری چلی دام چا تی دری کنی دی نا هر گاڑی تا چلی زوڑن دکلی اگا کمپریسری نی اغزی چی کنی اغزیل مکینی اون تکی چی مشینان اغی تیم توری چلی دو زوڑن دکلی لکه اولی یلوی چا اللہ دا مصیبت نو سایتی نو با توری چلوی سایتی نو دا چیر لخو بی اخپلی غاڑی تم واجوی تا هم مصیبت بده منی نرازی نو اچه ولی دید اگه چیر لی انسانانم خود اگه نه اگه تاوی جو کرده که تار ده او بایگی بی کپڑه ده و با کپڑه که دن کاغذ ده خود دل تصیب چیر لده آده خو پریده چی اسلامی مسئله داره چی دا شرک ده و حکم داره خواه دی عربو دا کار عجیبه مخکاری خان دی من پوری گاڑے تیر شو استاسو زوتا دا سبتوی زمان دا کس گاڑا او زمان دا قومیز گاڑا وی چلی و تا زولان دیوی چلی جو تا زولان دی دا دقا ملکونو والا که دا صحیح خبر دا بل نده نو بازی بگی دلتا دلتا خود دا چلی پا دیا چولی دی چی دا بد نظر نی ساتیو دا مصیبت نا آلتا دا جادوگران و کودگرون دا چلی نکی چی دا چلی ملی انسان لورکی زولان دولو دا پار نو بازی دی پولسو دلتا دی پولسو با دی چوکو کی نویلی دی او خب آقای دی کیس بھی خطلے دی بسو سو میش دا غب سپائی کی تیری شویلی وی دا جادو گردی او تو یہ روکی جادو با دو منگ نکو خدا دا غیر پارم راوڑی دا چلا گاڑی دا بد نظر نا بچ او دیسی نور شینا دا طول پا شرک کی دن نرازی و دی حدیث کی یو بلا فائدہ دام دا چی دا قوم مشر لپکاری چی دا کشران و احوال معلومی او دا قشان دینی مشر لپکاری چی دا خپلو کشران و احوال معلومی وقت بو کور رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا سفر کی دے او زید بن حارثی ولی گو او ارتیوی ویلار شو گو رکا چی تا دیسی سقی سیئی نو ختم اگئی تا بوخ بوخ معلومات کی پا دی خونک کی جی کرسی دیو گٹلو کی نبا کرسی بندو پیسی خوراو مال خوراو زم مشر دیتا ہوئی چی تبا دا کشران و احوال آغا با معلومے دوی سکی سنکی کاغا دنیاوی مشر تیا دا او کاغا دینی مشر تیا دا کاغا تبا سکول کی استازی کاغا تبا جامعہ کی استازی مدرسہ کی استازی ہر سکی استاز لم پکارت استا خوات علکان رازی سبق لا استازی خوات رازی جنکی سبق لا دنیاوی سبق تے که دینی دا ہر یو چیلی دی ما شون پا غاڑا گیتا تاویز ہو ری دو دی تا پوسو که معلوماتو که راش ریخو لرکتی دا پوائی که با دیمانی چی دا کرستا غلط تی خپل پلار تا ہوئے خپل مور تا ہوئے چی دا نیشتی پا شریعت کی درشان تا پا کور کی مشری پا خپل قام کی مشری نو هر سلیل پا کر ری چی دی کشرانو دا حوالو معلومات کی بلا فائدہ پا کی دار ہوا تا چی
سوک چی غلط کر پلاس بانی منع که ولی شنو پلاس بی منع که وز دیش که پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر دلاس زور شتی شتی که نشتی شتی نوی پری کئی لاس زور دی خوچی دلاس زور دی نینی بیا با تو بجب باندی نصیحتو که دادیم زور نرسی پس رکی با دی سلی سر و دی عمل سر با بغوث ساتی او دا زیب با تو پری دی او دی نا اخوا دا شرشم و دانی امر ایمانو بینشتی تغيين بعد حديث رواه وعن ابن مسعود رضي الله عنه عبد الله بن مسعود وي ديز كي وفايد ما خيتنا لا غدا تا كتاب الشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله لكل لو ده حديثونه ويتون على جمع كلي ده تم باب ده من غوي چرت ده خبرم بكي وريده چا غدا ويزه داويم ها نا قرآن آیت او بیس در رسول صلی اللہ علیہ وسلم حدیث او چی دین اخوا واوری نو در صحابه کرام وینا یا در تابعین وینا چی شو خلق چی ہوئی چی محمد بن عبدالوحاب چی دینو خپل اولار اجاده کرده و خپل طریقه اجاده کرده او زکا رومی دیو مولی سیب تقریر او ریدو دغا سیفیان چیو تو بریلیان جمعتونو کی نگلی اگر دا خبر کولا وی دی امت چی سمرم دا خبر را نووتی دی چی دا کار شرک دیو دا کول ندی پکار و دا کول پکار دیو ندر طول وی دی دغا عبدالوحاب نجدی دلاس محمد بن عبدالوحاب نجدی دلاس در طول جا خوی اغاو را نکلی نو دا غو سدر صدقه خبر نه ده شرم بلکه ده خود فخر و ده شکر خبر ده چه اللہ با ده امت که دیشه ازمره پیدا کرده و جستاس و ده شرک ده دروازه بنده کرده نو بی سووی دیتا ده درو سپین درو وی ده ده پلار چه و عبدالوحاب بیوی ده خبر وابیانو تا کومه ده خبر چه تا کومه وابیانو تا نو قمقلا وابیانو تا خبر که وی دا غب لار عبدالوحاب نو اغزوی خوی محمد دی نبی اخوی محمدیانو تا خبر کوم چه تا کوم محمدیانو تا وابیان سنگ دوی خواه وی دا دب لار عبدالوحاب سب دیر خسره و دی محمد لار عبدالوحاب سو دیر خسره و بی انتها او چی کل آغا تا پتو لگی دا چیزا ما دا زوی وحابی شوی دی دا غزی که وحابی کم چی که پارٹین کی دا وحابی دا غروس تا لگی دلی خمات استو که چی دروغ سڑے وی وی چی کل آغا تا پتو لگی چیزا ما دا زوی وحابی شوی دی نوی دے عق کو دے ویستو دا کور چیزا دا ولی اولا گستاخی تا موز دا گورا حالاکه سیرت دوی نویلی دا غاو نی وی سیرت کی داری ابتدائی علم طول دخپل پلار نکڑے دے و بے پلار وفات شئے ہو ابتدائی علم اچھا نکڑا پلار نکڑا ہو دا شن دا غمہ ماغان دا کورنی طول دیسی دا علماء ہوا وہ سم دا کورنی آل شیخ چیو تو لکی دا دقا خاندان دی دا مفتی سیو دا دقا خاندان ندی مسیح نبوی کی و امام دا دقا خاندان ندی وسی دا وزیر شعون الاسلامی دا دقا خاندان ندی دا خاندان طول دیسی علماء دی نا دید آغون اخبرو نا علم کرده و دبا که دا قیسه زکر کوله پا پاکستان که تیده خبر شو چه پلار دیده کور نا پلار ویسته دا کور نا او پا دی ویستو چه دی وحابی شوه دی نو اول خدا وحابی تا که با تیم که او نا خانو پلاری و تا بیا سووی چه تا وحابی شوه یعنی زمان پشان شوه نم خدا دا غنم عبدالوحاب دی نو پلار پا دیده کور نویسو چه زمان پشان شوه آغا دا خبر اکڑا او دوم را پتکے پس رکڑا جد ابتی باران تی نواتو او خلقو تو اعلان دینا سبحان اللہ ما شا اللہ سم بندل دوی چاپکو لیک سڑے سو چکی خبری تا جنازہ سوے دیو انسان سر با دشمنی کی دوم را ورننوزی چاگا نور بانی نور با گوتا پتے کنا دا کتاب توحید منگ شروع کرده دے ثابت دی کی سوک چی دغا شیخ محمد عبدالوحاب بکی چی دخپل خبره کری تو را آغا دغا خبره کی لگیا دوی
الله داود الله بيغمبره الله ويد الله بيغمبره. ولكن بعد حديث رواه عن ابن مسعود رضي الله عنه عبد الله بن مسعود وي. سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول ما در رسول صلى الله عليه وسلم ده خبره وريد لي دلت خو ده حديث مختصر ولا خو ده حديث يو قصه ده مختصر غدا ده چ عبد الله بن مسعود رضي الله عنه بير كور تر انا نوت چراغ نو دي خزي يو تار پغاله کلو پدې تار باندې دمه چولې شو او سپی ویلی شوي و هغه یې په غاړه کلو نو چې څنګه راغی نو یې دا مخې د غوسې نه تک شروع شو او دا تار یې د ښځې د دې غاړې نه پرېکو دا خبره ورته وکړه ما د رسول صلی الله علیه وسلم نه اورېدلی دي ان الرقى والتمائم والتولة شرك دمونه تاویزونه بندونه تارونه کنجکې جادو دا ټول شرک دی رواه احمد و ابو داود دا حدیث امام احمد و ابو داود رحم الله راوړی وی دمونه څه دي وی شرک دی دا خبره اشکال پیدا کوي په زړه کې نو دا فایده یې د ساتئ چې دلته مراد عموم نه دی دلته مراد هغه دمونه دي چې په هغې کې څه یي شرکیه الفاظ یې دا شرک دی ګنې د مخکې موږ سره دا مسله تفصیلي تېره شوې ده چې دم اچول څه دي جایز دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې دم اچولی شوی دی هغه هم دم اچولی په ملګرو باندې او صحابه کرامو په یو بل باندې دمونه اچولي او دا طریقه را روانه ده او د دمونو د اچولو لپاره موږ څلور شرطونه ذکر کړي وو چاته یاد دي چې دا دم په قرآني آیاتو باندې یا په شرعي اذکارو باندې بل عربي ژبه کې یا بله ژبه کې خو چې واضحه یې سړی به پوهېږي نه هغه دغه کې راغی ښکاره خو هغې کې دننه راغی چې واضح یې عقیده به دی چې شفا ورکوونکې الله سبحانه وتعالی دی نه دا دم په خپله دا یو څو شرطونه موږ ذکر کړي وو هغه مسلې تفصیل له بیان شو تللی که دغه په کې یي نو دا دم څه دی جایز دی او د دې نه علاوه اوس شرکي الفاظ پکې لکه بس صحابه کرام رالو په رسول سم پسې زه هغه مسلې تفصیل نه کوم هلته مې کړی دوه درې حدیثونه ما ته اوسته بیان کړي وو چې بس صحابه کرام رالو یا رسول الله دمونه موږ به دمونه اچول د جاهلیت په ورځو کې رسول سم ورته وي بیان یې کړي وښایي دا څه دمونه وو نو دمونه جایز دي ما لم یکن شرکن چې شرکی الفاظ پکې نه او منتری نه نو بس دي به جایز دي یو خدغه دمونه دي چې دا سړی پې نه پوهېږي چې څه وایي او دلته په هغه ورځ ماشاءالله ډېرې ښه نمونې ستاسو په مخکې بیان شوي یاد یې ده که نه دي یاد یې یو غاجي صاحب بیان کړی وه هغه دم چې کوم تا بیان کړی وه هغه ډېر مشهور شوی دی او د ټولو خلکو اورېدلی نو بعض داسې نورې نمونې دا اوس شرکیه دمونه وي دا څه دي شرکیه دلته کوم دمونه مراد دي عبدالله بن مسعود وایي چې دمونه شرک دی هغه دمونه چې کې شرکیه الفاظ والتمائم او تمیمه تعویزونه تارونه بندونه کنجکې دا ټول په شرک کې راځي او تعویزونه مسله به تفصیلا مخکې بیانو والتیولة شرک او تیولم شرک دی دا تیوله ستوي او دا تمایم ستوي د دې تفصیل بیا په خپله چې دی نو شیخ محمد عبدالوهاب کړی خو دا مخکې د بل حدیث ووي بیا به دې تفصیل درته کوم چې دا تیوله ستوي د هغې نه بعد حدیث دی وعن عبدالله بن عکیم عبدالله بن عکیم وی مرفوعا من تعلق شیئا وکل الی وکل الی چا چې څه شی غاړې ته واچو یا په څه شي پورې زړه وتړو الله به دغه شي ته حواله کړي امام احمد امام ترمذي دا حدیث راوړی په دې کې ډېر اهمه فایده هغه دی یاده ساتئ امام احمد بن حنبل رحمه الله یو حدیث راوړی په هغې کې دی دی حدیث قدسي دی الله سبحانه وتعالی وایي چا چې زما نه علاوه په بل څه شي پورې خپل زړه وتړو دا تاویزونه دا تارونه دا بندونه او دا شینه مینه دیتا غوکی ری
قطعت عنه أسباب السماء ده أسمانون جيكي بمرس ترازي الله يزبو سلا غبان دي كما ده أسمانون جيكي بمرس ترازي الله يغزبان دوما دي كسنا ذكي تي ده تعلق ده مخلوق سلا شو بزا مخلوق تي الله والك أو تي مخلوق تي تاواليش وانت بسك وستاوال الشوي تارتا تاوال الشوي توري چليت تابت تاسر سكي عند كم مصيبتنا بتابت كي بتابت رحمة سنگرازي بيتي مرشوي تبسك سوق بستا مرست كي بقبر كي بمحشر كي داخرت بميدان ستا بسوق مرست كي او اللا تا اوالك لي ديشيت وكي لي لي او چيدا اللا سري تعلقو ومن يتوكل على الله فهو حسبو اللا بيستاد باركا في دي بل چاتر بيانا والكي داغين بعد بيا مؤلف رحمه الله دي خبري وزاحت كره جل التمايم ستوي او دا تيولا ستوي نويت التمائم شيء يعلق على الأولاد يتقون به العين ويدا يو شيء دي چي خلق زورندي ما شمانانو تي اچي دا دي دا پارا چي دا بد نظر ني دا بد نظر ني وساتي بيدا خبر بكي كرده لكن إذا كان المعلق من القرآن كچرت دا سشي چي دي غاري تا چي كدا دا قرآن نلي كلاشيو خبري فرخص فيه بعض الصلف نبازو سلفو دا دي اجازت ورکره وبعضهم لم يرخص فيه او بازو دا دي اجازت نده ورکره ويجعله من المنهي عن اوه چه داما غتاویز ده کم نچه من راغلی ده منهم ابن مسعود رضي الله عن ودو کی یو سوک ته عبدالله ابن مسعود ده مسئل تفصیل بیانو تاویز پا دو قسمه ده یو خو آغا تاویز ده چه آغا دا اللہ دا کلام نالاوا دا اللہ دا نمون نالاوا اذکار و دعاگان نالاوا بگی سلی کلیشوی دی دا شرکی دی پا دی بانی خود سلف و اتفاق دی دی بانی سلی اتفاق دی لگر دیر خلکو نمون تاویزون آغستی دی نو بایی کلی کلی یا بدوح یا کدوح یا رسول اللہ یا فاطمہ یا علی یا زینب او دا چگی بگر دیکو سی شک نیشی جدا سلی دا شرک دی او پا دیبانی دا سلفو دا دین دا مشرانو اتفاق دا چی دا نارواتی دا غیون منگا غستو با ایگلی کلیو یا اشبوشا یا خشبوشا نو بازو بگلی کلی یا فرعون یا هامان یا قارون حکمت سده با دیکی و ایدا دا غٹو کافرانو نمونه دی نو دا منگ دی غالی تا واچو نو دی سر با غوی زلیلش نو شیطان بدا سڑے پریدی دا دویو لخپلی جنی نخپی او بوتا کی ابلوز یو تاویز ما ولیدو او اغا دیسی چی یو کس ورغلیو یو خز ورغلیو دیو کس خواتا چی خاون را سر محبت نکر خاون را سره مینه نکه دی مسئله تفصیل تبیه بهنون پا دیزی را خبر دقا و دروم زکی جی تیوله که دن دا خبر راسی ناغواتون بیا سناشنا سلی کلیو نو دی که اتفاق دی دی سلفو دی که اختلاف نیشی چلا سره شرک دی اختلاف پا دی که دی چی کل پا دی که دن قرآن لی کل شوی نو بیا ناروادی او کروادی شرک خوب گنا راسی شرک تکی تی درک تکوشو سلی دی غالی تی قرآنی آیتون آنچوری دی شرک دی نا اس خبر دا دیده چی دا کار روا دے او کنا روا دے نووی چی بازو سلفو اجازت ور کرده دی او بازو تی منع کرده او دغا اکثر دی جمهور سلف اکثر سلفو صحاب اکرامو دینا منع کرده پا او کی یو دے سوک عبداللہ ابن مسعود او ناشنا خبر دا اوکم زمان پا ملک طول دا چی گوی وی دا امام ابو حنیف رحم اللہ فقه دا چان نقل شوی دا عبداللہ ابن مسعود او تاویزون تا استعمالی کن استعمالی دیسی استعمالی کی تب اوزی مکو نو چی شد عبداللہ ابن مسعود تابیداری ہوئے تاو سی چی غوائی چیز مکو فقه طول دا امام دا امام سیب دا عبداللہ ابن مسعود نرا نقل کردی دا نو عبداللہ ابن مسعود خوب آغا سلبو کردی چا غوی وی تاویز که قرآنی می بیام نارواری اخو دا خبره کئی یو باو کدی عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہم عبداللہ ابن عباس ام داوی
حذيفة ابن اليمان رضي الله عنه دا غم دا قول عقبة بن عامر أو دغشان دا ابن عكيم دا رواية من سنة يرشو دا عبد الله بن مسعود تي سمرة شاگردان دي غطولو دا قول إمام أحمد بن حنبل رحمه الله دا قول له أو دي نور دير صحابة كرام وطابعين چه دا غوي دا قول له چه دا كارسده دم نارواده وجه سدا وجه سدا چه قرآني تاويز دم نارواده دا غي وصو وجه دي أولاني وجه لار بندولي شركتا لگه کزت علن اجازت در کم چیز سیدا قرآني تاويز جائز ده كوه سبالة تبیا غبل تاويزم كه کم کی چی شرکیه الفاظ دی خلار کولا وشو کنا نو خدا نده چی دا اول نلار بنده شی دوی ما وجه دادا چی حدیثون عام را غلی دی لکه دیزی که عبدالله بن مسعود سوی و التمائم او تاویزون شرک ته ناروا دی نو دا حدیث با عام پریدو چی دیکل طول تاویزون دن نرالو کاغا قرآنی دی و کاغا غیر قرآنی دی یا دا حدیث چی تیر شو چی سوک سشه زولن کی اللہ بیا غیتا والا کی سشه نو پس شی که قرآنی آیات دا اللہ نمونه دعاگان ازکار دا بکیم دن نرالو دریم وجه دادا چی دا نروادی اغدا چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا کار نده کرده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا کار نده کرده نو چی اغدا نده کرده بخپل جون که نی چا تا ویلی دی چی او کا نو منگلم پکار چی باقی من پاتی شو کنه او بے حدیث کی در ازی امام احمد بن حنبل رحمه اللہ روڑے من علق تمیمتا فقد اشرک چاچی تاویز بغاڑا کوئی شرکی ہو چاچی تاویز عام دے تاویز نو عام دے او درے موجہ دا شو چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ندے بیان کرے او نے کرے دے او نے چاہتا خولے دے سلورا موجہ دا دا چی دے کی دا قرآن بیزتی دا او دا اللہ دا نمونو بیزتی دا او دا دعاگانو بیزتی بگی دا چی تا دا اللہ نم راغستی دے غاڑی تیرے چولے قرآن آیت تیرے غاستی غاڑی تیرے چولے تیرے سر دسمات دی لمزی تیرے خیلی سر کوروالی ہم کے تسندری موری تا دوکی مورکے دروغو میں ہر سکے غاڑی تیرے قرآن پروت تیرے قرآن بیزتی شو قرآن خود دیرے پر اللہ نے نازل کرے لیت دبرو آیاتی اللہ ادا خود دیرے پر نازل کرے جی تو بکی سوچو کی عمل پیوکی تا دا عمل او دا سوچ بزیر واغ سغاڑی تیرے واچو او دا فائدہ ذکر کما او قسم پیر دا خورما چی کم سڑے قرآن دا دی تاویزون دا پار استعمالی دا سڑے دا طول نغرد جاہلی پا قرآن دا سر نپوئے گی گرنی تجربہ ہو کئی چی کم سڑے دا تاویزون ماویزون استعمال اول دا قرآن یو آیت وطبع ودارت سی ہوا ہے او نن سبا خدا دی انٹرنیٹ اسے شیئر پرین خود دا پیران میرانی بگڑیر شیئر نولی تا پوستیو که دیو آیت ویلی نیش او دی نیسی تاویزونی لکلو تا ما قرآن دا دی دا پارا نلی اللہ را نازل کرده دا عمل دا پاراو دا سوچ و دا فکر و دا تلاوتونو دا پاراو منگ دا غین تاویزون جوڑو کرو پا بیٹکونو که زولندو پا گاروی لکو دا طول ناروا کارو نری غاری تا تاویز چول قرآنی آیت او بیٹک کی نقشہ لگول پائی کہ قرآنی آیت لکل دے دا پارا چی ربت نظر نیسا تھی نٹول یو شہر ہے نم تاویز دے مطا اس طرح پاولے کیوئی چی تاویز دغی تنوی چی غاڑی تیرے چوالے پا گاڑی باندے آیت لکلے ولی دیس دورا مین دے پا قرآن بانیس نخوی دے دا پارا لکلے چی دا گاڑی دا اکسیڈن نا اکسیڈن نا بچ نم پا دیکی دن نرا یا دا گاڑی پا سجبور بانے قرآن یا خودہ غرمے ہوئے رنگ بدل شی او بیادی تا دا خبر اکو ما تا سمخ کم کرده و ترشیو در سنو کی چه سلو اینا دی که بیدبی نیشتی ورطوی وستا نوم سده و دا پلار نوم دی سده او مال عراک او ازی دا میخی لکی تزورن دوما یه ماشوم تا چو ما دا ماشوم با پدیرانونو کم گرزی کچرو کم هم گرزی هر سب بکی او غالی تا وستا وستا دا پلار نوم پروتی راکا چو ویلی کما را بیکی نا ولی زکی چی دا پلار عزت و سر دیر دی نوی دا اللہ نوم دا دمرو سپخ کاری دا اللہ دا وینا چی تا ما شواناو تا چوری دا او غالی تیرے چوری دا پینزم وجہ دا دا پینزم و هم وجہ دا تاویزون استعمال اول تعلق ختمی دا اللہ سر دا دک طول سوچ بیا دغی تیر اشکم شیجری غالی تا پروت
او دا سوچ دا سر اینه چه پا عرش من یو رب دا غم حفاظت که ده انسان پا عرش من یو رب دا غم شفا ورکه دا دی تاویزون و برکت ده که قرآنی ده و که غیر قرآنی ده خود تعلق دا اللہ سره ختمی طول سوچ دا دی سره بعض زوانانو بگه دا کلی نه تاویزون را غوختی دلت راولگی یو تاویز وی کار ببنده اغول دا غزین یو مزهیل راولی قصه تغالی تواج و سبار وشتاتی شی قصه تا دوم را تب کلی تا تلیپون که و را غوالی دا تاویزون خورا پاس تاجود و منزل اغا حی او قیوم او کریم او رحمان ذات تلاسون او چد که وجال و تلا کار دلا کئی خودی تاویزون دلا ایسا تعلق دا اللہ سرسه شو اختم شو بایدی تاویزون دلا ایسا سس ندی شوی زون پا ملکونو کی تاسو غرس و سولی تو دی تاویزون پا نمونو بندی دا زنانو بیزتیانی شوی دی زیناگانی و سر شوی دی معلول خوالی شوی دی یو یو تاویز بیدا قسام دی گره پورا لیست کم تاویز تا غواره باز تاویزون پا 2000 روپی دی باز پا 15000 دی باز پا 60000 باز پا 30000 روپی پا لاکو مشتی اغا دای چه تقا و پلق کار کئی دا نور وی لگو خیلی دا نور لگو خیلی وی اگر جی کم سره دی بیماری دیر تنگ کری اغا توی دق را کرا لاکو والا خوی و نیم لاکو والا خوی ریک طول دروغوی با دی لکو با دغی لکو بازوی دا سروز رو با بوی لکو وی دیس عقیده و سر جوڑه شی عقیده ما تو سوگین اللہ نتعلق ختم شی اللہ بیم امتحان را ولی چی دی دا شیوا چی خیئی کی امتحانی زکر زمانگا خپل دا قیسه کولا ویزی چی کل اوڑو که مشر سره دا ویزی چی کل اوڑو که می خنو دره دا کور کی نوی مور را توی چی تسابیخ سی پسی ورش پلانی پسی تاویز تی روڑو مو توی چی داشی نمینا کار نکی تا سب پال تو خبرو کن خطی و ما تیوی چی ری اولت نا نوی ما تی روپای واغستی اووتا بحرم یو پان را واغستا و پاقی می دیسی و دودری کرخی ووالی او بیا میرا بندکڑا جیب پیشی می جیب تواجو لی خرچه می وکڑ اتاویز می واغیل ورکو ما جی دا سابیخ سی برا کڑی وی اغیر میخی تواجو میخوا دری دا وی ما تیوی چی بچی او گورا تا چی نولی اللہ گستاخی که دا شین نمانی دا ودری دا خوچی دا شید را وز دا دینا نن خبر چی دا سی شید دا خو اغب خپل بار بکی دری کرخی ووالی ودی کسو نو اغا تعلق دا اللہ سرسی شی ختم شی دا قطعوی زنو منی بدی بیا قیده اللہ دی منگی دا غی نسا چی خواه داغا تفصیل شو یادی ساتی دا قرآن نلاو چی کم تاویزون دی او دا دعاگانونا او دا اللہ دا نمون نلاو او دا منتری منتری بکی او دا قسم قسین او دا خو اتفاق دی دا سلف و جلس دی شرک دی حرام نسا شرک دی قرآنی تاویزون اختلاف دی خو اختلاف با دی که نده چی شرک دی و که شرک نده اختلاف پسکی دی چی روا دی که ناروا دی نو اکثر سلف و صحابه کرام دا فتوه دا جلسه دی دا ناروا دی او باو که یو مشهور سوک دی عبدالله بن مسعود رضی الله عنه خبی داموی چی و تیولا او تیولم شرک دی خانو تیولا ستاوی تیولا مؤلف رحمه الله تعریف کرده وی چی هی شیئن یصنعونه یزعمون انه یحبب المرأة الى زوجها والرجل الى امرأته وی دا یو شید اغوی کی او دا گمانی دا چی دا دی سر خاون دا خزی سر محبت شروع کی او خزی دا چا سر محبت شروع کی دا خاون سر او دا دا جادو یو قسم دے دا دا جادو یو قسم دے لکس شی بور کی خزی لے وی دا تا با کور کی استعمال وا خاون بدا سر محبت کی یہ سلی لے ور کی وی خزی بدا سر محبت کی شرک کی دن راسی دا لپریدہ پا دینی کتابونو کی دینی ما سر پراتے دی چی پا انڈیا کی چاپ شوی دی پخانی کتابونو مولیانو لکھلی پا آخر اکی تاویزون دا دی چی او سڑے پا جنی مین دے دا جنی پی ندے مین خز خاون خبر ندے
بس الک او جنی پردی او دا جنی ستا طرف ته نه راوړي نو څه به وکړه؟ د دې دپاره یو ناشنا تعویز دی، خو ته چېرته ورشه د دغه مولۍ څه وخواله. او جنی په الک مینه ده خو الک ورته نه ګوري، د هغې دپاره بیا ځان له تعویز دی. ځکه دا بس ما ته خو ډېر زیاتې میسیج راځي په هر قسمه انټرنیټ لاره چې کومه ده په هغې ما ته سوی میسیج راځي یا د موبایل په نمبر باندې بس پکې دا وایي جی یو تعویز ولیکئ بس خاوند را باندې مین نه دی، زنانه میسیج وکړي یا سړي میسیج وکړي. خو دا مطلب دی چې کسو ډېم هغه زمونږ صاحبانو هغه کارونه ډېم کسو کوي. دا تعویز یې ولیکئ چې د خاوند را سره محبت شروع کړي. ما تاسو ته اوس قصه کوله، نو یو ښځه ورغلې ده د یو کس خوا ته، د دغه کوډګر خوا، دا په سر کې کوډګر دي خبیثان، دا کوډګر دي جادوګر دي. نو دته ویلي چې خاوند مې نه مني خبره، بالکل نه مني. هغه ولبه یو شی لیکلی دی ناشنا، نو په هغې کې یو تعویز لیکلی او په دې تعویز کې یو تصویر ویستی دی د سپي، او هغه سپي ته یې پټه اچولې ده او بیا په دې سپي باندې له پاسه ښځه چې ده هغه پې ناسته ده، د ښځې تصویر دی او ښځې دغه پړی نیولې. نو ته وایي دا شی غاړې ته واچو، استعمال یې کړه، د خاوند نه به دې سپی جوړ شي او پټه به ستا په لاس کې چې کوم طرف ته ته وایي. خو دا دی چې بیا دې اقسام دي که نه، خو دغه دا به بیا ګران تعویز، ځکه چې بالکل سپی ته جوړوي. او دا ښځې خو په دې ښه دوکه کېږي، او ته بالکل راته وایي نه ګوري ته کښېنه، داسې تعویز به ته وکړو چې پټه به بیا چا په لاس کې ستا په لاس کې چې کوم طرف ته تاوې راته وایي. دغه شان د ښځې د خاوند سره نه لګي، هغه لاړ شي ویل د ښځې سره نه لګي، بس هغه لهم یو شی ولیکي. دا شرک دی، بلکې دا د جادو یو قسم دی. شیخ ابن عثیمین رحمه الله وایي په دې کې هغه ګوته یې دننه داخله ده چې د واده په موقع باندې ورکوي او د هغې سره یې عقیده یي. د دې بعضو ملکونو کې دیسي الک او جنۍ د واده په پروګرام کې د واده په ورځ یا د نکاح په موقع یو بل ته ګوتۍ په لاس کوي. لیدلی دي که نه دي؟ دا ګوتۍ چې که چېرته د دې الک د ګوتې نه ولوېده، نو مطلب څه شو چې رشته څه شوه؟ ختمه شوه. یا دا جنۍ چې د غوسه شو ګوتۍ راواغېسته او غوزار یې کړه، نه بس رشته ختمه شوه، واضحه شوه چې جنۍ د الک سره محبت نه کوي. نو مطلب دا شو چې دې ګوتۍ کې دا عقیده ده چې څو پورې دا ګوتۍ یي، نو هلک د ښځې سره محبت کوي او ښځه به د هلک سره محبت کوي. نو خو دغه شی شو که نه، تیوله کې دننه راغی که نه، او داسې نور کارونه وایي. دا به تا سره خاوند محبت کوي او خاوند ته وایي دا به تا سره، دا به وایي تا سره ښځه محبت کوي. دا ټول ناروا کارونه دي، دا شرک دي. خاوند سره محبت نه کوي، موږ دې خپل خور ته دا وایو، دې مور ته دا وایو، دې لور ته دا وایو چې ته خپل اخلاق برابر کړه، ته د الله سبحانه وتعالی نه دعاګانې وغواړه. او د دې خاوند عزت او قدر کوه، دی به سره محبت شروع کړي. زړونه د چا په لاس کې دي؟ الله په لاس کې. الله ته وایه که نه. او اکثر د بد اخلاقۍ د ښځې د بد اخلاقۍ د لاسه سره محبت نه کوي. پرون راته یو عربي دا میسیج راولېږو، وایي یوه ښځه په یو حکیم پسې تللې وه، دا یې ورته ویلي چې زما خاوند ما وهي ډېره، او وایي بالکل دا سترګې را پړسېدلې وي چې د دې علاج چې دا سترګې مې ټولې ښه شي، د دې سترګو علاج مې په کار دی، دا مخې ټول را پړسېدلی. نو داسې علاج راکړه چې دا پړسوب او دا زخمونه برابر شي. هغه ولې دوای ولیکله، او بیا ورته وایي چې خاوند دې کور ته رانه وځي، دا دوای خولې ته اچوه، خو تیرې به نه، دغه شانې خولې کې نیسه، هفته بعد چې راله هسې برابر و. ډېر زبردست دوای دې راکړې وه، زخمونه به ختم شو او پړسوب هم کم شو. هغه وایي هېڅ دوای نه وه، خو ما چې ستا دا خوله بندې شي نه دا خاوند دي نه وایي، تا کې چل لګېږي، دا ستا دا خوله چې ده د دې د لاسه تا وایي. د هغه دوایي به دې په خوله کې اچولې وه، خاوند به ورته
خبر وکړه خو دې به جوابم نشو ورکولی. هغوی دا څومره یعنی سیده شو چې هغه روغې خبرې جوابم نه راکوي. نو اکثر دی ښځو د لاسه دې ښځو خپل ژوند په خپله تنګ کړی. دغه شان سړی که دا غواړي چې ښځه ما سره محبت وکړي نو متاثر یې کړه ځان نه په ښکلي طریقه باندې په ښکلي اخلاق. الله سبحانه وتعالی زمونږ په ښځو باندې په زنانو باندې خصوصي رحم وکړي. والله سبحانه وتعالی د هغوی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د بیبیانو په لار روانې کړي. درېیمې چې به کوم ذکر کړو ورقه او دمونه. همونږ خبره ذکر کړه چې دمونه علی الاطلاق شرک نه دی بلکې په دې کې کم یو شرک دی. هغه به کې شرک دی چې هغې کې شرکیه هغې کې شرکیه خبرې شوي یا په هغې کې شرکیه کلام راغلی. د هغې نه بعد حدیث دی وروا احمدو احمد بن حنبل یادی امام احمد بن حنبل وی هغه دا حدیث راوړی دی عن رویفع د رویفع رضی الله عنه وی رسول صلی الله علیه وسلم ما ته وی یا رویفع ای رویفع او دا رویفع چې دی نو دا صحابي دی وی چې رسول صلی الله علیه وسلم ما ته دا خبره وکړه چې رویفع لعل الحیات ستطول بک کیدی شي ته اوږد ژوند تېر کړي کیدی شي ته اوږد ژوند تېر کړي. او دا د نبوت یو معجزه ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم الله خبر کړو. او بیا همدغه شان وشوه رویفع تقریبا شپږ پنځوستم یا څلور پنځوستم هجري کې وفات شوی ډېر اوږد ژوند و. وی رویفع کیدی شي ستا ژوند اوږد دی نیو کار به وکړي فاخبر الناس خلکو ته به دا خبره وکړي ان من عقد لحيته چا چې خپلې ګیرې له غوټې ورکړي او تقلد وترا او یې غاړې ته تارونه بندونه تاویزونه د شینې مینه واچول او استنجا برجیع دابة او عظم او یې استنجا وکړه په غوشانو باندې او یا په اډوکو باندې فإن محمدا بریء منه نو محمد صلی الله علیه وسلم د دنه بیزاره ډېرې مسلې دي. اولنۍ مسله وی رویفع کیدی شي ستا ژوند اوږد دی. اوږد ژوند ګورې نعمت دی د الله خو چې کله پکې د الله بندګي او چې کله پکې د الله بندګي نه وي نو اوږد ژوند څه دی څه شی دی عذاب دی. زمون دا خلق ذکر دعا گانی کی یو بلتو اللہ دی اوگت جون در کی دیسی عام دعا مکو دیسی و اللہ دی اوگت جون در کی دا دین دا پارا و اللہ دی اوگت جون در کی برکتی مکا غد بس و کال عمر امی و دیر خو عمر دے و چوز اوگت عمر دی او پا آخری عمر کی کنزلی کی و بدی ردی و منزون نیشی کولی باز پا کی دغ درجی تا ورسی جی کور کی کچر کا مرگ مخی تا اوڑا غیتم کنزلی کی د دې ژوند نه مرګ څه دی مرګ تیښه دی. نو دی ورته ووایي خلکو ته به دا ووایي که چا ګیرې له غوټې ورکړې. سوال دا چې ګیرې له غوټې ورکول څنګه؟ نو جواب عربو به ګیرې نه وړې کولې او نه به یې خریلې. دا د عربو عادت سبحان الله جاهلیت په وخت کې نه به یې ګیرې وړې کولې او نه به یې خریلې. وجه دا و چې دا هغوی ته د سړیتوب نښه ښکاري ده. بعض تاریخونو کې داسې راځي د عربو چې هغوی به هغه سړي سره رشته نه کوله چا چې به ږیره لرې کوله او دا به یې ویله وی د دې د لاسه مونږه زمونږ په عزت کې کمی راځي او مونږ داسې سړي له خپل لور نشو ورکولی چې دغه ګیره نه یې وړه کوي. دوی له دیوالو سره ښه غټي خبره مونږ څه کوله خبره مونږ دا کوله چې عربو بم دا ګیره خریله وړه کول دا به عیب ګڼو. سبحان الله یعنی څومره
د سوچ خبره ده چې د جاهلیت په دور کې هغوی ته دا پته وه چې دا د سړیتوب علامت دی، او ډیرو ته په اسلام کې هم دا پته نشي چې دا د سړیتوب علامت دی. هغوی به دا ګیرې پرېښودې، بلکې فخر به یې کوو په دې باندې. او بعضو پکې دا ویلي دي، د بعضو قومونو مشران دي سو په تاریخ کې راځي، که چېرته الله مقرره کړې ده ګیرې په دې مسله به تفصیلي خبره بیان کړو، بایکې به بیا زه ښه مثالونه بیان کړم د عربو د مشرانو چې پخا په جاهلیت کې تیر شوي وو، چې د بعضو مشرانو پکې ګیره نه وه، نو هغوی به دا ارمانونه کول، وي ارمان که چېرته ګیره خرڅېدې په دینار او په درهم په سرو زرو په سپینو زرو موږ به اخیستی وی، په سرو زرو په سپینو زرو. او د بعض نن سبا پیسې ورکوي دې دپاره چې کډر ته ګزاره کړي. ها د هغه ویښتو ډېر کوشش کوي چې دا د جرمن نه تیل راغلي او دا د انډیا نه راغلي او دا د پلاني ملک نه راغلي چې څوک په کوي ویښته راخیجي. ها د سړي که په سر ویښته وي او که نه وي سپرخ کوي، والله العظیم که ذره برابر پراخ کوي زه خو هم سپرخ نه کوي. ته څه وایې؟ نه دي که نه نه دي زما اوس زما په سر دي ویښته بالکل دي نه، یو دي هم نه وي. زما دي سره څه کار دی؟ سړی سړی دی، ویښته دي نه وي که نه په سر، خو دا راباندې ډېر پراخه چي چې په مخ مې ویښته نه وي. اوس زنانه دي نو د سر ویښته کوي نه وي، نو دا په هغې پراخ راچي ځکه چې بیا ښایسته نه ښکاري. نو عربو به ګیرې پرېښودې، بیا به هغې له غوټې ورکولې، درې غوټې یا دوه غوټې داسې به له ورکولې. وجه څه وه چې دوی بله دا غوټې ولې ورکولې؟ یو وجه دا ووي دا به یې د تکبر د لاسه ورکولې، کم به پکې داسې متکبر وو که نه، او غټ سړی به او په دې نورو به ځان داسې اوچت ګڼو، نو هغه به دې خپلې ګیرې له غوټې ورکړې وي تکبر د لاسه. دویم وجه دا ذکر کېږي چې د دې د لاسه به یې غوټې ورکولې چې دا ګیره به ډېره ښایسته وه او غټه به وه، نو دا به یې راټوله کړه دې له به غوټې ورکړي چې څوک یې نظر نه کوي. سبحان الله، دومره هغوی په دې ګیره باندې به وي. نو جاهلیت په دور کې چې دا ګیره کله غټه وي او د یو نیم سړي د ګیرې دا ویښته نه ډېر نرم وي نه بالکل کلک وي، نو هغه ډېره ښایسته ګیره او انسان پکې ډېر ښایسته ښکاري، نو دوی به د دغې یرې نه د ګیرې له غوټې ورکولې چې څوک یې نظر نه کوي. او بعض دا وایي وایي د دې دپاره به یې غوټې ولا ورکولې چې کمه ښکاري. څه ښکاري؟ کمه. هر حال کې چې شي خو دا کار څه دی؟ ناروا دی. رسول صلی الله علیه وسلم داسې به نه کوی. او دلته دا فایده مخې ته راغله، هغه دا بعض کسان د ګیرې چې وي نو دا ګیره په مخه داسې داسې کوي او راجمع کوي یو ځای ته، دا نه وي پکار. زه نه وایم چې دا ناروا ده، خو یو فایده ده ذکر کړو. د دې سره د ګیرې هغه حسن هغه څه ختمیږي. ګیره چې کله ته پرېږدي او چې څنګه وي نو هغه ښایسته ښکاري. خو دا یو نیم لګي دا چل به کوي په مخه څه کوي چې داسې ته راجمع کوي؟ دا خو پرېښودې راسې دا بس به لګي په مخه په مخې دا عادت دقه کې لګیا کې لګیا نو ویښته وځي. د دې سره ګیره خرابي او دا لیو خو پرې دې سره وړې خو کړپ کړپ او دا ویښته ماتوي. دا داسې عادتونه دي چې ښه نه دي، دا ښه عادتونه نه دي. دې سره د ګیرې د ویښتو ته نقصان رسي. ښه یو نیم به پکې داسې لګیا داسې که موږ دي داسې به ته مات کړي. حرام دی دا کار. ها ګیره دې منګزوله یا سې د پکې لاس وو برابروله دي هغې سره ویښته ولیدو دې کې څه حرج نشته. بله فایده هغه ده د ګیرې نه چې کله سړی پکې داسې ګوتې وهي او ویښته تې وځي، نو زموږ دا خلک دغه ویښته راولي نو جیب ته واچي به یو محترم ځي کې څه ځي کې خخ کې، او که چېرته دا ویښته دې راواغستو غزار دې کو، نو هغه یو د باندې رد کوي هغه ګیرې چې بالکل نشتې وي بیا ادبه دا ډېر ناشته رد دی. رد باندې کمې وکړي چې ګیرې بالکل نشتې وي بیا ادبه د ګیرې ویښته دې راواغستو په ځمکه دې غزار کوی، ته چې نهیي په دوکان کې ناسې کرپ په کرپ بلیډ دې بلیډ پوهې ستا هغه بې ادبي نه ده؟ او زما هغه که یو ویښته چې ته دېسې یعنې ما نه غوښته ورولیدو نو هغه بې ادبي شو.
نو دا خبره ساتي چې دا یو اختکه چې ته په ځمکه ولیږي نو دې کې سحرج نشتی در دې بعضو خلکو الله دې دوی محبت خډیر کی د رسول صلی الله علیه وسلم د دې طریقې سره دای محبت ته بزله کې دا خبره پرته لري چې دا به ګنای کچه ته په ځمکه ولیږي نو کچه ته په ځمکه ولیږي نو په دې کې څه ګناه نشتی والله اعلم او تقلد وترى یی چې دینو غاړي ته څه شی وچو دې لپاره د حدیث راوړې او یې استنجا وکړه په غوشانو باندې او یا په اډوکي باندې موږ تفصیلا دا مسله بیان کړې د مشکات په درسونو کې وجد د حدیث کې خوازیه راځي چې دا اډوکي چې کم دي دا د پیریانو خوري او دا غوشان چې کم دي نو دا د پیریانو چې کم زناوري دی غوي خوري ځکه دې نه من راغلی بل دا چې د غوشانو سره صفائی کی نه کی اوسړي استنجا په غوشانو باندې وکړه صفائی خو نه کی خب اډو کې باندې هم صفائی نه کیږي چې اډو کې مهین دي دوی مده چې اډو کې سره انسان زخمی کېدی شي نو ذکر رسول صلی الله علیه وسلم چې خلکو نه بری ما وعن سعید ابن جبیر وسعید ابن جبیر رحمه الله وی مشهور عالم دی مشهور فقیه من قطع تمیمه من انسان کان کعدل رقبه چا چې د یو انسان نه تعویز پرې کو لکه د چې یو غلام آزاد کو امام وکی رحمه الله دا روایت راوړی تاويز ده بريكول فزيلت وله عن إبراهيم إبراهيم النخعي رحمه الله وي إبراهيم النخعي ده غد فقيه أو ده عبد الله بن مسعود رنا مرقره ده غنى علم كده ده غدا وي وكانوا يكرهون التمائم كلها من القرآن وغير القرآن كانوا وكانوا كي زمير رجل ده عبد الله بن مسعود ملقروتا طول سلف وتنازك جاكو اختلافي مثلا خود عبد الله بن مسعود ملګرو به ټول تمائم او تعویزونه ناروا ګڼل که د قرآن نه به وو او که د قرآن نه علاوه د بل څه نه به وو په آخره کې مؤلف رحمه الله فيه مسائل په دې باب کې مسائل دي الأولى تفسير الرقى والتمائم دا خبره واضحه شوه چې دمونه څه ته وایي او تعویزونه څه ته وایي دویمه مسله به کې دا شوه چې تفسير التولا دا خبر موازيغ شو جي تيولا ستاوي دريم مسألة بكدادة أن هذه الثلاثة كلها من الشرك من غير استثناء دا طول كارونة دا شرك دي دا دريوانا بغير دا استثناء دا خبر سيدة على الإطلاق ها تسلم سيدة كنا ولنا ها دم باز سيدي باز جايز دي دا خشان تعويزونا خم طول الشرك ندي باز سيدي غیر شرکیه دی خو ناروا دی ناروا خو دی ناروا خو طول لی خو بس بکی غیر شرکیه دی چاقا قرآنی دی یا دعاگانی یا دلال نمونه دی خواه الرابع سلوره و مسلا ان الرقیت بالکلام الحق من العین والحما لیس من ذالک دم چول پا قرآنی آیات و اذکار و دعاگانی یا پا وزیغ خبرو سره که سړی نظر شي په هغه باندې یا څه شي چیچلی د هغې د لاسه نو وي دا هغه دم نه دی چې د هغې نه منع شوې ده پنځمه مسله ان التمیمه اذا كانت من القرآن که تعویز کې چېرته قرآن لیکلی شوی فقد اختلف العلماء هل هي من ذلك ام لا علماو په کې اختلاف دی چې دا روا دي او که نه دي دا مسله واضحه شوه شپږمه مسله ان تعليق الاوتار على الدواب عن العين من ذلك د څارو او د ځناورو په سټونو کې تارونه پڑی او بل دیسی سا شی بندونه مندونه چول چی دا بد نظر نبد شوی دا شرک دی خودل تیو فائده دا ساته که چرت دا پڑی یا دا رسی دا خائص دا پاری یا دا دی دا پاری چی دا ساروی پی نیسی نو بیاسه دا بی جایز دا وما مسلا الوعید الشدید على من تعلق و ترا دا آغا شدید پاری ودی سخ وعید را غلی چی دغا غالکی یا دغا تارونا او دا هارونا ساروو تا چی وعید داری چی رسول سم سوی ویزتی بری اما اتما مسلا فضل ثواب من قطع تمیمتا من انسان او ایدا مسلا موازیه شوا چی انسان نتاویز بریکی نرلی سمر لویا جرده نهم مسلا ان کلام ابراهیم خبر دا ابراهیم ابراهیم سوک دا ابراهیم النخعی لا يخالف ما تقدم من الاختلاف دا دا خبری سر تکراو نخوری کما چی ممکی ذکر کرده چی دا صرف خوی اختلاف چی ولی لأن مراده اصحاب عبدالله بن مسعود رضی اللہ عنہ ذکر چی
ابراهيم نخاي چې وي غوي به ټول تعويذونه ناروا ګڼل، نو په هغوی کې اشاره چاته ده؟ د عبدالله ابن مسعود د ملګرو ته، ټولو سلفو ته نه، ځکه چې د سلفو په منځ کې دا مسله څه ده؟ اختلافي ده. دې سره چې دی دا درس هم اختتام ته ورسېدو، دا باب هم اختتام ته ورسېدو. انشاءالله پر روان درس کې به نوی باب شروع کوو، باب من تبرک بشجر او حجر ونحوهما، د برکت لپاره په کاڼو باندې لاس راښکوده یا د ونو خواته تله یا یو ځای ته تله چې دا ځای برکتي دی، دا څنګه عمل دی، د دې مسلې تفصیل به انشاءالله پر روان درس کې کوو. الله سبحانه وتعالی زموږ عقیدې د شرک نه او د هر غلط کار نه دی الله زموږ عقیدې پاکې ساتي، او الله سبحانه وتعالی دې موږ په دې توحید باندې مضبوط ساتي. هذا والله اعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين.